اخو بازار ولا خلق دي الله ولم پکشتا خو بازار او گاډو ولا خلق دي ابن الوقت زندگی تیر ابن الوقت پیجنه د وخت بچی دي د وخت بچی پیجنه ستوي چې ټیم پاسي استاد اسلام علیکم او استاد وعلیکم سلام د دنیا سره وخت ده مسجد کې د منز مفاد نو ما به د جمعات سره د جمعات گیټ سره سلام هم نو کړي ها که ما د جمعات ولی البته زندگی داسې شوه چې د دنیا په غفلت کې ګیرم سپینې شوې محترم خو په دې کوپړی کې دا تصور پیدا نشو ګیرم سپینې شوې خو د کوپړی کې دا تصور پیدا نشو چې زمانه مخکې خلک په دې زما په دې عهده ناستو ولاړل د لحد خوراک شو د چا خوراک شو د لحد خوراک شو د قبر خوراک شو د قبر محترم و یو بادشاه ایسر نا وخت خو نه ها خجی سبحان وای دا هغه یو باندې چې سړی سره ډیره مینه و ډیره انتهایی مینه و سره وای د دې وزیرانو سره ډیر بغض چې د دې بادشاه د سره څنګه مینه ده دا په من باندې چې انسان دی ما وی دنیا انسان په هلاکت کې اچي دنیا انسان په څه کې اچي جواب را نه لکه چې ټول ودې ده ما خیال دنیا انسان په واده صرف ستا واده مور دنیا انسان په هلاکت کې اچي بعد خلکو په خوله کې چنګمان دي تاسو چنګمان خورئ دلته جومات ته چې راشئ اواز هم نه راځي چنګمان مه خورئ جومات کې وایي خلکو او وزیرانو ورسره بغض شو چې دې څه کوي باچا سره او باچا ځان سره ګوره په تخت باندې کښېنولي دا څه د خدای په قهر اختري بس د یو وزیر ورته پلان جوړ کړ ورته یې وی خبر خو نه که نه وایي نه که نه وایي ستا د خولې نه ډېره بدبویي ځي او ته بادشاه ته خوله نږدې نږدې کې او بادشاه ګورې په دې ډېر سخت خفه کېږي تا ته پته ده هغه ورته نه که نه دا خو جومات علم وایي دا وزیر الله دې تا سره خو کړي دا خبر دا خره چې د بادشاه ما نه نفرت شوی نه دی وایي بیا چې راځې او بادشاه ته نږدې کېږي نو په خوله باندې داسې لاس ږده په خوله باندې څه ږده لاس ږده داسې وایي ټیک شو چې دا خو وزیر الله دې تا سره احسان وکړي نو چې ما سره د احسان وکړه وایي چې لاړه بادشاه له راغی بادشاه خبر خو نه کړه جی نه جی نه نیم خبر دا کوم دغه چې دا باندچی ته ګوره د باندچیانو سره مینه کې هغه ما ته بار وی دی بادشاه ته ځینې دې شم وي تنګم یم ته خو څه ته ویلم نشم وی دی بادشاه د خولې نه څخه بوی زده سره څوک هغه ته نه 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 دا د سره د ما مینه دی داسې کار نشي کولی اجمله دی داسې کار نشي کولی وی یقین وکړه چې ګوره دا کار کوي سار ته ګوره وته وی ښایي ما خو چې ته خیال نه دی کړی وی چې راغی و چې څنګه دی باچا ځان سره پتخ کېنو باچا به ورته خبره کوله د به په خوله لاس کېښوده باچا ځان سره کچه شو چې دا څه چله شو جوړ ټیک دی د ما نه کرکه کوي یو خط یې ولیک په هغه خط کې وایي د باندچي له ورکوي دا پلانکي وزیر له یوسه دا پلانکي وزیر له یوسه به د خط نیولی وي ټیک ته جي را روانو وزیر ورته بار ناست وي څه دی لکه څه چله شو وایي باچا خو راله یو خط راکړه چې دا پلانکي ګورنر له یوسه دی اوهو دا څه چله شو ما خو جی د قتل اراده کړی و او دی ګوره دا مال راکړه یو څو اشرفۍ دا مال راکړه مړه ته په دې څه کې بس هم باندې شي یو څو اشرفۍ وه زه ته یې اوسنو د باچا خط ته زه پرې څه کوم ته یې اوسنو په هغه خط کې ورته لیکلي وو چې کوم سړی تاله دا خط در چو چرا به نه کړه ډایرکټ یې سر ووه چو چرا نه کړه ډایرکټ وزیر ډېر په خوشحالۍ روان دی چې جي چېرته غټې ناوې ورته لیکي زموږ دا باچا هم ښه بېوقوف دی چې څنګه ګورنر له ورغی هغه خط وکته دومره پې دنیا سترګې پټې کړې وې چې دا خط یې نه کته چې دی کې څه دي بس په منډه خلاصو د دنیا لالچ دومره په منډه کړو چې هلته ورسېد سرې تې وو سرې وله د تنې نه جدا کړي محترم د دنیا داسې زندگی د محترم چې کله انسان د دنیا په زندگی کې غافل شي محترم تاسو ته پته د په ده باندې د ظاهري سترګې پټې شي او دا سترګې د باندې اله کولو شي چې کله د ده سترګې وغړېږي او تیارې یو د لحد والا زندگی دا سترګې اله وغړېږي چې د لحد په تیارو کې د ده سترګې کولو شي نو سترګې وغړېږي او د کافرانو غوندې وایي یقولو یا لیتنی کنت ترابا کاش چې زه خاورې وو دې ځای ته نه راتله حساب کتاب نو محترمو زندگی هغه زندگی ده چې هغه د آخرت په فکر کې تیره شوه او که د آخرت په فکر کې تیره نه شوه محترمو تاسو ته ویم او د دنیا په غفلت او لالچ کې تیره شوه ها دا دنیا خو شته دا خو ذلیله دنیا ده نن ستا په ګدۍ به سبا بل څوک ناسي
دا ستا ګاډی دی ای ته ورته ډرایوینګ ته ناست ته به مړ شي دې سیټ ته به نور ناست محترم دا ستا دفتر دی ته به مړ شي دې دفتر باندې به بل څوک ناست دا دفتر به هغسې قایمي خو ته به نه محترم دا ستا ښځه ده ستا ښکلې ښځه ده دا ستا منم ته چې وفات شوې دا ستا ښځه به ستا ملګري او ستا رور ته په نکاح شي محترم دا دنیا عارضي ده دا دنیا فانی زندگی ده دا دنیا بقا والا نه ده او که بقا والا زندگی ده هغه عقبا والا زندگی ده که بقا والا زندگی ده هغه عقبا والا و لحد والا زندگی ده الله دې زمون قبرونه منور کړي شوق سره آمین وای اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم فاستغفروا دعاءك امين الحمد لله رب العالمين الله ما دا چې سوی دی ور د خپل دربار الله کې قبول او منظور کې الله په دې باندې موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي الله دې کوم مجلس کې خلک ناس دي خدای په نظر د رحمت ورته وګوري الله په زړونو کې څه قسم شرعي حاجات دي الله د خپل در نه پوره کړي څوک فقیر له راغلي دي د بیان دپاره په محبت او اخلاص باندې خدای قدمونه په تله د نیکۍ کې واچي الله فقیر سره لله فی الله مینه د خدای ستا او سره مینه شه الله ستا او سره مینه شه الله زموږ مال جان اولاد د خپل رضا او دین دپاره قبول او منظور کړي په دې حاضر مجمع کې د جا په زړه کې څه قسم شرعي حاجات دي الله ته ورله پوره کړي الله د چا ودونه نه زمونږ یو ملګری دی د واده ډېر غټ ارمان دی خدای ته ولا واده ور نصیب کړي امین وایه شوق سره الله د چا چې ودونه نه خدای حلال او طیب او پاکي بیبیانې ور نصیب کړي د چا چې اولاد نه خدای نیکمل صالحان اولاد ور نصیب کړي څوک چې قرضداري خدای د قرض د عذاب نه اوساتي وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ سلام